وی اختر په ټوک ټوک راغې نه می کالیستا نه د غاړې امیلونا سلامونه نیک هلی دل مټلیزون ټول لیدونکو ته چې په داخل کې دي او په خارج کې دي د اختر لوی اختر دویمه ورځ ده الله پاک مو اطاعت عبادت قربانی خیراتونه ټول په خپل دربار کې قبول کا شامو بیچاره تله یو میلما د کور نه وړي ورو ټول قربانی دی او نیواله غوخه تقسیمات دی او خوراکونه دی خوبونه دی یو کس د لاس راوړي تر سوچ شامو راځي خپرونه ته ولې چې اختریز بندار ده تر سوچ شامو یو میلما راوړي زه به تاسو یو لنډ غوندې ترنم وکړم خو دې په خاطر چې ستونه یم خراب د اختر ده موږ هم دا غوړ وړ شیان ډېر خوړلي دي خدای دې وکړي چې تاسو خوښ سي په ژوند کې چې تارونه او نغمې نوي کاروانه په ژوند کې چې تارونه او نغمې نوي کاروانه ته څه وایې پیکه به ورځې شپې نوي کاروانه په ژوند کې چې تارونه او نغمې نوي کاروانه نو دا شته نه پوهېږي شامو چیرې تللی او کله به راځي خندا صاحب دستړی مچی خندا صاحب اختر دې مبارک سا ستاسو اختر مبارک نه اطاعت قربانی خیراتونه دې خدای قبول کړي و ما اختر ستاسو نیکه مبارک جامو بل اختر مچی اختر دې مبارک سا یاره دې کس دې پیدا کړې لکه ځان غوڼې درون کس اپرین ته پتا ځه راځه خندا صاحب دغه سیمل مان را پیدا کړه ګوره سب خوانه مو مسل دې پیدا کړې شامو دا په دې خبرونه کې به د خیر سره زه اول به سلام ورته وایم بالکل سلامونه هیوادوالو خدای دې وکړي چې روغ جوړ او خوشاله به ست اختر دوامه ده چې په خوشحالۍ مو را پیل کړی وي زه شه محمد یرمل تاسو ته بیا هم سلامونه وړاندې کوم دوستانو نن په اختریز بانډار کې ډېر په زړه پورې میلمانه لرو ډاکټر صاحب سایل ځاځی به وي رجا صاحب به وي خندان صاحب به وي همدارنګ زمری مفکر به وي نو خپرونه د ګلونو ډکه ده انشاءالله جالبې خبرې خنداوې ټوکې ټکالې به وي اختریز بانډار مجلس به وي او د شیری لالا ترنمونه به وي د خندان صاحب ترنم به وي خندان صاحب اختر دې مبارک وام ته د ژوند دی لیدونکو ته اختر مبارکي ورکړه لیدونکو ته اول خدا دغه کسان چې دلته موږ سره حاضر دم همکاري کوي لکه کمرمینان لکه هغه تخنیګران هغوی ته اختر مبارکي وایم پس هغې نه نور هغه دوستان چې په لرې ځایونو کې دي که ځوانان دي که هر څوک دي سپینګیري دي ټولو ته زما سلامونه ورسېږي او اختر دې مبارک خندان صاحب خندان صاحب یو عمر مخکې شامو ګله موږ چې کله واړو د خندان صاحب تنظي سندرې به موږ د ټیپ کیسټکه اورېدلې سګرټای نیم سوختره مه بي ټول مې زنم کرمبول مې زنم در کنج کافی چشته کرمبول مې زنم کرمبول میزنم از گشنگی در شکم خود دول میزنم کرمبول میزنم گاه کنار جاده و گادان سینما سگرتای نیم سوخته را بیتول میزنم کرمبول میزنم کرمبول خندان سید خلق در دست حالات وسطی بالکل شامو گلا یو شده شامو یو خلوی اختر ده ده خندان سید یو بل تنزی سندر و یو با دیوری دلی کمه وا؟ مدو تا زن دارم مدو تا زن دارم خندان صاحب یه طور از خو خدایا در گرفتم در گرفتم یک زن داشتم زن دیگر گرفتم خدایا در گرفتم در گرفتم یک زن داشتم زن دیگر گرفتم یکی گوید که من چادر ندارم دیگر گوید که انگوشتر ندارم به قلبم چاقو و خنجر گرفتم یک زن داشتم زن دیگر گرفتم وی خدایا در گرفتم در گرفتم یک زن داشتم زن دیگر گرفتم زمزمه اینم خدر زیگر یاره خندان سب زنده دی گوره شامو گلا خاندان سه پینزه سلوی خاندان سه محترم سو کاله دی خپل وطن داران خوشحاله کړی دی
یارو تقریبا یک 50 سال میشه. زوس کاله ګوره نیمه پیړی خپل د وطندارانو محفلونه رنگ کړي، خپل د وطندارانو په شونډو مسکا راوړې ده. خاندان صاحب هغه وخت ستاسو په وختو کې به دا میلی میلی کېدلې، میلو ته به تللی دی اختري د میلو ته چکر به هم ولایتونو ته کتنه همدې کابل کې به ولی. خو دو دستور زمانه سال به سال قرن به قرن یک کم تغییرات میه ما بینش فرق میکنه. پیش مردم فرض مثال در میله جایا میرفتن دیگه میرفتن، حال بقدر چیز نیست، فقط کسی در غم قربانی، کسی خانه دوستا و نیوالای خود میرن، کسی اگام تفریگا میرن، این همی سیل ساتیری خدا میکن. شما میرفتی یا خاله را میبردین؟ نه خاله از گپا نیست. شامو گلا دا چه که خندان سه محترم و یو سره در منزن را اوت چه گوری چه سپلی نشتا. او ولا پدا خلق دا مسجدو ته چیزی کله دا اختر په ورځ بیا د جمعې په ورځ د شیان پیدا کیږي کنه. شامو د اختر په ورځ بیچاره په شوق سپلی غشرا وځي دروازې خولې د ماجد کې ګوري سپلی نشتا. سړی درې درې په دې کلی کې په قهر غ کړه ویلې خندان صاحب خو ګوره ګور او وای ګوره که هر چای ما سپلی اغستی، که هر چای ما سپلی اغستی ایما سپلی راوړی او که ما سپلی را نوړی خدای چې هغه سری سره هغه کار وکړم چې کم کار مې پلار کړی و. یو څوک ډار شوی ضرور ته نوې سپلی اغېستې دي پوه شي، سپلی ورته راوړي وایي هه دا سپلی وروره واخله. وایي دا راته وایي چې پلار دې څه شی کړي و، هغه خدای کوي څه کړي و، هغه کور ته په خولي سې تللی و. رښتیا هم دوستانو دغه اختر په ورځو کې د خپلو څپلۍ سره مو ډېر پام کوئ، اقتصاد کمزوری دی. تاسې چې مسجدونو یا هم داسې مجلسایونو ته ځئ څپلۍ واخلو، ته هم دغه کوو وصیت کو چې دا څپلۍ غلا کوي کار وکړي. هغه نه غلا کوي، دا یې څوک غلا کوي؟ هغه خپله بیا پسه پښیمان وي دا چا دلته ایښي دي. وطندارانو شاه احمد یارمر را سره ده، درون انسان خاندان صاحب هم لنډه وړه کوي غوندې دمه پاتې شي اختریز بنډار سره. دوستانو بیا هم ښه راغلاست درته وایي، بیا هم اختر مو مبارک سه. د اختر دوهمه ده، شیری لالا خندان صاحب یو بل په زړه پورې میلمه هم را روان دی چې هغه هم زموږ تس ډېر پخوانی پتنګی دی. شامو ګله یو شی ده چې د اختر شي بیا به موږ الهامونه ډېر شي. ما باندې د یو ټوک الهام راغی و، یو چیرته د همسایه مملکت نه ده، دلته وایي کوم افغانۍ تللی و بېچاره تداوی ته دوا ځاتنه اخیستله. خدای دې مده دغه دغه سره امين وای دی موټر ته خاتله چګوري دی ملي بس د ډیر غټ موټر دا وروړه دی کې او کس دندې والا دی او غټ پنجابې ته دومره غټ خېټه ټک ثور لکه سوځې دلې کباب او دسه په چوکې پرو د موټر په سیټ یو لاس دسه چولې خپل دسه چولې د افغاني بیچاره ورته ویلې وروړه د خپل لګیګه کښ زم کینم. دی پنجابي ډیر په قهر ته قتل وي ته نه ځانته مې کون هم اشری ول یار داس رقم کو اور خو سید تکرا ور کے زم کرا ور کو خدا خپد لک دی خوا کہ زم کینم بے پقار ویلی و تو نہیں جانتی میں کون ہوں. افغانان خو بیر جذباتی خلق دی ودری پقار سے و تو کون ہے دی ویلی میں بیمار ہوں. نو بالا شابو بالا غبل دادا چته خو هغه خلق را غواړي من مرزو نه ورس. نو استاد بل ملمم د خیره ورس دی فکر صاحب راځي راځي په خیره سي په خیره سي فکر صاحب خدای را ولي خدای دې را ولي مبارک قبول سره دې عبادت نه دي قبول منځو نه ایتات قرباني خیراتونه دي خدای ټول خپل دربار قبول کا هر کله راځي خدای دې را ولا په خیره علي خدای خدای السلام علیکم خان صاحب تو تو اے بہت مبارک نماز قبول قرباني اگر کنه بو چې خدا قبول امین. بس بتونه ما محل تو کجا بس بیا رزه ده خیره خدا سپخی شکر ده شکر. مفکر سه محترم ستړي مشه ان شاء الله صحت دي خدا اختر دې خیر شروع کړي الحمدلله تاسو ښه استه یا اختر دې په خیر روان دي. پر تا مختر په ټوک ټوک راغلی بالکل په ټوک ټوک راغلی نو خپل مبارکي اول لیدونکو ته ورکړه بیا به ان شاء الله خبرې وکړو. تشکر قدر مول لیدونکو ځانګړی سلام ټولو ته او بیر خصوص د اختر مبارکيان ټولو داخل کې دی کو په خارج کې دی ټول ته ځانګړی سلام او د اختر مبارکيان هر چې ته وسې خاد او آباد او سوکاله وسې د دې ژوند دلاره یاره شامو مګر نه وشه ده مفکر مې یو شی خوخیږي په چی شي
چکل زوانی کل زوری نکنه دا خواهد بانی باتو که آسور تایی آیمانگ دا مشر خبر دا خود قدرت کارونه دی یادی پا خیر کنه خبر دا دا شامو گولا چی مفکر سمی پا دی خوخیگی چی ورور یورا چی ولاده چی گور منوال کیلا پاکی و دو آگانی کئی زیان خدای دا سنگا چل دیار پا کیلی پاکا اولو کی دعا چکی او تین مفکر سمی خیرت دوالی دعا که ولادی دا پار دعا کام چو خدایو کی تین بادرنگ را گوزی شیره لالای وات ایو چالی با شیره پا یادسو زر ولادی جمع خندان سیب او دغا مفکر سیب دوار دوش پنجری جوڑاو ما پا کلی که ورور اپسال آل کلی دی کساپاتی دا بانی گل پردی دا دوارو جنگجال دی سید زبوس سید پاختر که مپسال آل کلی دی کساپات لی دیلی استاسو دا دوارو پر جنگجال دی او دوارش پنجری ساتیا کلی نیست او په اوپو کوسکی ما چولی دی پا کوسکی او زدل تورتا ولاریم دا دی سیل کم چی پر چیشی جنگجال دی خانو منگا دی ساب کهو دریو که با جنگ شروع کیگی خواه او داوی یو دو او دری روزک یا تا چه ما روزک که داوی با وی ما داز ما دا دروازی پکنه که دا لره او دا کسافات وی ما تا چه ولی زر روزا چی میگی کی را میگی خیرات هست چی گپ از غال مغال انداختی؟ یا مای تیر اختر که دیم دا کار کرده و اوش اختر که دیم دا کار کرده و کنه نو ولی یعنی که دا کشافات از ما دروازی خونه نیدنه دا بیاداری را بفهمانی مغزش بجای هست نیست و اصاب داری یا نداری تا پوچه خانه مغال مغال میکنی یا ما سپینگیره کنه و بی دلم خانه مست کسافات را دان خانه خود انداختیم بر تو چی؟ دیده خو غم دیکنه دیده خو غم دیکنه دا کپری که مغزست او اقل بکه نشتا دا خدا بسلمان دا و یا مخوخی بزان تا خوری او لیلی با بیرون ارتی ولی شابره چی جادا یا ما یا ما یا بسو بکم روز یک ذره ایس ریکو عادت را بشناد بسیار سرمت نره به خدا بچه را سر صدا کنیم قرصت میکنن میفهم یعنی زامن دی طول خزامن دی ماشاءالله دایو دانا چی دی کنیا یجی نیریگ ما تیر اختر کم راسر جنگ کریو حالا کام سایر سر سوک جنگ کری تنگ تیر آغلی اما دی هم سایر دی پوز تیر آغلی اما وی اما سوک نستا چی او تنی شد دی که دی خدا مسلمان دی هم سایگانو حق بزاکی حقوقی بزاکی احترامی بزاکی ما میگم دستت خلاص برو پیش وکیل گذار برو شکایت کو خانه ما دلم بر تو چی وی اما از اما کار تا تنی رازی آغا چا راجی چې چا ته کور در کړه په کرا باندې هغه دا پښتنه نه کوي چې دې سړي اخلاق څنګه دي او سړیتوب څنګه دی وی ما څه خبر یم نو د خار په ژوند نه پوهېږي وی ما د کوم ځای نه راغلي سړیتوب ته ناداري ګپ چتي نه ځان خدا براستي ګرفتې مې چای کو مرا مفکر صاحب کینه یار تاسو اوس خو یار فلوانی یار وای خدا جوړ کړه خیر ده خیر ده خندان صاحب اوس ور د غیان او لرو باندې تاسو خدای مګ خپل لري و بازي دا چې کو یار ما نه کنه مې وخی خپل خوري خیر ده خیر ده خیر ده وسیله ډیر خیر سم راي کده ما ثنا نه خندان صاحب زنده اوسې مفکر صاحب ډیر مننه خسته تمثيل خپل پیغام واقعیت هاگم سایگان چه دورم سایگان دینا پتنگیگی شامو گورا گورا جوان دیو رازی کار نده باید خلام سایگان سر خود سلوک خرفتا رو کو ولی دیب خاطر چه دیو راز کار نده کنه مرد جوان ده در طول شریک ده بله ده شار کد سوک خپل کور پاک ساتی باید شار او کتا و کلی هم پاک و ساتی هاگم زمورش تست گرد کور دی بلکل شامو گولا ما ده دغلت ده زین خلق ده خچن پچن کارونه کهی کنه یا کسافت لگل پاشان خونه وشیندی و یو میرمنه ولا کور بیر و خیرانو خیران پس خیران خیران پس خیران بل اورا چې راځي چې میړې کور پاک سپا او خاون دی اورا کم په کار اغل و خزی سړی خزی سړی ته ویل و سړی چې کور خیران یم په کارې چې پاک یم په کارې ته سره کم سړی نن کوم کور پاک کړي نن ولې په کارې اغل ویل ونه يم دې ته په کارم چې ولې پاک کړي ولې
وای په می چې کوم خوري پرتی په غیبه باندې ما د ملګری د ټلیفون شمیره لیکلی هغه دې پاک کړی ما چل دی وای چې زه په دغه ککړ ځای کې مختصیم تا ولې پاک کړی نو شامو ګلا پاکی خوشې ده ولې د ایمان یو برخه د اضافت د دې په خاطر باید نو کو چې خدای مې کم سایم پتن کو او خپل کوسم خزل نه ډک کو بل ډېر شایسته موضوع ته توجه وکړه دوستانو خندان صاحب صاحب دغه سکسو سره ډېر مخسوي دم سایګانو د جنگجال په دخترونه کې از ما به چشمای خود میبینیم میبینیم اگه کتره میگه که چرا تور میکنیم که با تو چه خانیم میفهمم خودم دست خل مالی دلی دیش ده خپل د کور کثافات و بچی تا پلاس که ورکی آغای زیتا نرسی آغای ده احمد ده محمود ده رازی بخلو که کی دی باس ویزت اخلاص شما چه اگر اوزی سبا سر چه گوری حالا که ده چه را بودی یا او رازی دو رازی دری وزی آخری تاقیبه چه گوری خواه کم سایا ده کار کهی او بل غم بل ده شامو گلا ده غزنی زوانان دی که پکر دی که نا دا پلار کوم خپل لغت مغت واری په ماغه پلاستیک باندې خدای بیا رونالډو برابر کی شړک لغت ورکی دز ټولن ول کیش پیش کی ور سک کار دی یاره ته ته نه ورور پل پلاستیک ته ول لغت ورکی بالکل دوستانو د غدی د شهر ما خانه مزموش کور زموش شهر زموش کور نو تاسو په ګډه خیال وساتئ د صفایي هم دارنګ دی والي د اتفاق ګډ ژوند ډیر خوان کوي چې په مینا محبت سره دا شامو شری لالا فرکه می فکار سي زه پيژم باید لنډه د ما ما واخلي کني پر د میوه باندې بریټ کوي شامو دا کله ما ته ډیر نیغ نیغ ګوري او زمور ته نیغ نیغ ګورم نو دا څه وکړ لنډه د ما واخلو څنګه د ما واخلو شلو ته نه لګو دوستانو راځو یو لنډه د ما واخلو شری لالا او زلا نور ختمس ولا ګوره شامو دا ګوره دا بلم راته نیغ نیغ ودا ودا زبې کلا ورکم چې دی دی اوس نه نور ختمه ودا نیغ نیغ راته ګوري دا ګوري یار شامو بس بیر ته دندواله فشار راته ټټ کخه کنه زبې سرګې پټیکا ال دوستانو لاندې دا ملرو دا اوس خورست بیا هم زمو سره وسی ما فشار دې ټټ کخه سلامونه بیا هم اختریز بندر او مازر خام کار شاه محمد یارمل په خبرونه کیده او درانه مینمانه هم را سره خبرونه کیدی یارمل صاحب محترم نن خو د خیر سره خبرونه کی ډیر مینمانه لرو بالکل خو سیو داس څوک د ترغاړو چې د ډیر وخت پر سکرین نه دی لیدلی محمد قاسم رجا وی وی د خوږ مجلس د فعالیتونو کارون سره کله کله ترنم کوي یار شامو دغه ترنم بدای موږ د زړه زنګ نه دی لکه رګمال چې لري کوي خوان به وکړي لره والي دی رګمال ته ضرورت لري نو دوستانو بلن ورکو میلمام را رسیدل دی په خیر سره راځي راځي رجا صاحب السلام علیکم و علیکم رجا صاحب محترم اختر دې مبارک سره منځونه رجات عبادت خدای په خپل دربار د قرباني سره قبول وکړه ژوند جواب د خوشاله لره اختر مبارک اختر مبارک شستاسو رجا صاحب محترم چوکۍ ته کینه د وطنداران سره ستړي مشو اختر مبارک بیا خپل کیسې کوله خیره ولې نه زه په خپل وار سره د لوی اختر مبارکي ټول لیدونکو ته وایم خصوصا هغه کسان چې د لمر ټلویزیون ویني هغه کې داخل کړي او کې خارج کړي یوازې زما ملګری نه هغه کسان چې د خبرونې سره مینه لري نو ټول ته د لوی اختر مبارکي وایم خدای دې وکړي چې نیکمرغه اختر ولري او خوشاله اختر ولري مننه رجا صاحب محترم په سبب شتنه او کوچدا چیرې په څه مصرف په بیخي دا چې پیدا کې دي په بنروبا ګرځي ولې درانه شي هم بنروبا نه ځي کنه شیر لالا موږ خو تاسو ته معلوم دی چې لکه تاسو باندې په رسنۍ کې کار کوو ملي ټلویزیون کې زمونږ خپل خبرونه وي نو بیا تاسو غفتنه مونږ چیرته په ځمکه غورځو ځکه چې تاسو زمونږ په خاني یاران استه ملګری استه او بل خبره دا ده چې بیا ک د ملګری خبره ونه مانی بیا وای چې فلانه د ما غشو نه راځي یو شه ده چې رجا سه مې په یوش کې مناله پچیش کې کور جنگ جنگ جنگجالو کې بار زمزمہ ورته وای چې بیا ته کوي چې کلم تن خاخلی شپږ جیبو کې تقسیمای ورته ویل چې وژر جاسه ابدا د غلو د تاثیر د پاره نیواله پښپګ جیبو کې تقسیمای وای نه غلونه خدای ساتل مرندار نه دی خدای و ساتي که یو جیب ګیر کې بل جیب کومه پاتې کنه دا په ډیر غټ کمال ده او ما غوښتل ما میاد کړې شامو دا غمه را سورې ک خ او چې ترنم به ځي جواب جاسه محترم په دې اختر په خوشاله یو ترنم دی واور څنګه دی نو ما یو سو اختریز لنډی راوړی نو هغه به ترنم کوم بس دا غدی ما هم ستاسو سره نږدې پروت دی ستاسو ټول په اجازه جار چې زما اختر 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 دی
ستاس واه بل کمپوز به ويم زکه چې دا کمپوز ډېر په جګ आवाज خپل پرونه ګوره پر پسنو پر غوښه څه بریزونه تاسو به ما ور ډېر خړلې زکه غږ می خراب دی بالکل وچ زما اختر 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 دی ستاسو اختر څه دی چې ته نکړې دیدنونه ستاسو اختر څه دی چې نکړې دیدنونه اختر یو لوی خوشحالی وی یو خات بل وی بل دی یار په خوا کې وینا یو خات ته بل دی یار په خوا کې وینا اختر د دور زو ملماوی خدای هم داسې پر منګ راوړي اخترونه خدای هم داسې پر منګ راوړي اخترونه اختر ستا له برکته څنګه جانان مې راغی زما دوه شو اخترونه جانان مې راغی زما دوه شو اخترونه اختر ته ځکه خوشحالیږم مسافر یار مې دوباره کور ته راځي نه مسافر یار مې دوباره کور ته راځي نه وړنګ بشي زړه دنیا د ښکلا ګانو خر ته نظم د ښکلا ګانو خر ته نظم راکه دغه ټپې موږ ته هم راکه دا به موږ وساتو دا چې ښایسته ټپې شامو ګله یاره در جاسه پوجادو تا پوجادو ټپ ماتم راغلا د ټپو ځای مې وګرید نو سکه اوس کله کله کنه زړه اندازه دې وکړه بالکل دلته دې ګورې کله کله زړه افغاني جامو ګلې افغاني فلم یو کنه یو دوستار ماته جالب ساده ولیدل وای کله کله مې زړه د زړه دلته دې یو افغاني فلم شامون هغه دې یو ډایلاګ دې لود ښا ا بدمعش ته مانچه سړی ته پخې ټیخي ورته وای خدا شور نتی ان مغز ته پاش میتم ما خودل دې دلته خوندې نو مونږ هم کله کله خیر دلته کنه نو یو ټپ کوم او مهرباني مهرباني ټپ د زړه شامو و وطن زما زما خو ما شو کدا د زړګي مینا او ما شوکی سرا کوما افغانستان استان خدای دې جوړ کا منګ افغانان خو بسمدا کدا دعا کونا مینا پتلو تلو راتلو زیاتی جی کل راجا کل بزد زمین زمان د تنجام دنو د تنجام وی لک گل ک گل غند سات ما زغم نه لري هغه سیمه میدان گرم دی دغه دی فقیر صاحب هم یو دانه پراپورت یو مصر وطن زما زما ز د وطن يم ما پک وړو او خاپوري خاپوري کړی دینا خدان صاحب هم یو دانه یو شی وای روم دی د خوشالي با پیرا نام گنجم روزی دست خوشحالی با پیرا نام گنجم که فردا با نگار خود مبارک باد میگویم شمو گل وای تو کی می کوله د ټوک نه رښتیا سو او مینا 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 په مینا سو د ټوک نه رښتیا سو نو شمو ګله دا د دې د مالته ماته سي نیغ نیغ ګوري یاره تا ته خو سي نیغ نیغ ګوري خو ته نیغ دی امور ته ګوري سيد د توه کنه دا ما خرابې ګوره ته نیغ نیغ ګوري بیا ټول خلاصيږي نو یو لند اختر مبارکي یو پیغام لري خپل لیدونکو ته پیغام به وایم چې ټول هیوادواله ته سولا امن غواړم خدای دې په هیواد کې همیشه هم د سولې لري او زمونږ هغه وادوال چې په خارج کې دي هغه دې بیرته خپل وطن ته راشي
او په وطن کې په آزاد فضا کې ډیره مننه رجا صاحب تل خوشاله اوسې شمو ګل لاند وړکې غوندي بریکښ کا او تیرو ته دیګ کېده دم ما څخه مننه کو لاند دملرو بیا هم زموږ سره اوسې ډاکټر صاحب هم را سره دي خوشاله اوسې سلامونه نه خلته زوسه ګرمه زو کاشکې شامو ګور ما کرم ټوله ولګ زو خرابې ګم دوستانو شری لالا چې کله وقفه نو بس بیا می دا وزړې دواړه نه ته کې کیږي پر می وونه ورم لکه از مر سره پخپرونه کې خوشبختانه خپل ملمه هم را رسیدلې ډاکټر صاحب زازای شرغلاس ترته دختر مبارکي ورته وای ماشالله داسې ګل ګلزار دی نو صورت وای دختر مبارکي ته عبادت خدای پاک خپل درار قبول کړي قرباني سره ډیر مننه خوشاله اوسه په سر کې ډیره خاص مننه تاسو نه او د ټول ټیم نه او زم خپل سلامونه او نیکه هلې د ټول وطنوالو ته وړاندې کوم په دې لچرو جوړ خوشاله سوکاله وي او د لوی اختر مبارکي ټول وطنوالو ته ورکوم همیشه د ساس بزون کې همداسې اختر وي ډاکټر صاحب یو کار خو خېني کم ډیر کم مصرف بدل کې غازی موټر په یو کیلو غازی دوه جلال آباد ته یار د مصرف زیاده ته مصرف ډیر دی خو چې په خبر سي خبي زید نو ما چې کوم مصرف چې دا اوس شری لالا په لاس ورسه نیم سات روسته چې داس د نن دی کی دا خو اجر وبس بیا به څوک نه وي چې دا شری لالا بیا خو د خپل کورس پیرا پسې منډه وي دا سره خو بیگانه سره نه وته پازه به پرې وشه کلی وغژونه به بل کم مخ به بل کم رشتان به بل سټایل زکه چې ډاکټر صاحب نه خپل فرمان نه پسې تیګرا واغلې چې ورور ته نو خپل کور ډاکټر صاحب محترم دارت وختر څنګه د خیر نه خو دوه مده د اختر پاړه راتو اس تاسو خو اکثریت وخت مصروف اس د هوادوال په خدمت کې څنګه وختر دازل شکر الحمدلله ډیر خو ډیر ښه اختر او څنګه چې تاسو معلومه ده د اختر په ول ورځ کې ټول مصروف وي ملمستیا کې ملمانه راځي او خصوصا په لوی اختر کې به په قربانیانو کې مصروف وي نومړی ورځ داسې راشو چې ملمانو د مور پلار سره مخشاله ورځ به خدای دې د مور پلار سره د اچانم کمن کې مور پلار سره ډیره خبره ستیره شو قرباني و ټوکی ټکارې وي او هغه مینا محبت هغه خوان چې د مور پلار په خوان کې په خوا کې د یغه د بل چا په خوا کې دومره نه وي نو خبره ستیره شو بیا قرباني و شو بیا مسؤلیت په دې کې و نن هم خوشبختانه چې د وخت پاسې د ماما آمادګی مونږ نه و او مرتل زونه تاسو برنامه نه مننه چې دعوت کړو دا برنامه تم ځان او رسول زکه چې همیشه زه غیر ازرم په برنامه کې یا نه شریلا د مور پلار خبره وس ولا د مور پلار د مين نه د کندار کې ده راغلی کندار کې خا د دین ټول مند ته منګم اختر په برکه اختر مبارکونه ک ټول مند ته افغانانو ته چې په نړۍ په ګډ ګډ کې دي ټول مند ته منګ اختر مبارکه ولې منګ هم په ټلویزیون کې اختر مبارکه دین ورکو زګه چکو شری لالا ما په سوشل میډیا کې د څورس کې تصویر لیدلې دي واقعیت یعنی د مور مینا هر دقم مجړي یو خپل ځوان زوی هغه په شو باندې مایوب دي مشکل به شاید ولې رنده پر دا وجو باندې روزګان ولایت کې خلک داسوي چې د مکتب وړي او راوړي مکتب ته وړي د وازنې مور د چدونه بار وړلای شي زه ډاکټر صاحب څخه بل سوال کوم ډاکټر صاحب کله په دالوی والیم دغه سه یو خیال د تر غلی چې بیا ما شوم سم ادمور په شو کې ولغم یا مور ته نازونه وکم یا ادمور کستن وهلو خرمنه دي چې کله کله به ما شمان داس کار کوي چې د مور غصه کې ځانته نه دغه سه په دالوی واله کوم داسې فکر د تر غلی دي چې واره بیرته وار سم په خواني دنیا ته ولاړ سم ماشم توک او د مور په شو کې پریو زما بیل ژوند دغه ژوند ټول خاطره ده دا خدار چې ارمان دی او زوانی چلاړه بیا نه راځي زوانی د خزانه ته د چلاړه بیا رااله مهم ټکی دلته دغه دی د ارمان د هر چا دی اول زما بیا د تا بیا د ټولو دی چې کاش کې زبرت ما شوم شوم او هغه کوم وختونه چې تیر شوی دی هغه برت راښونه بیا نه راځي خو مهم پوینت دلته دا دی چې موږ همیشه باید د خپل وخت قدر وکړو دا موږ چې کوم وخت په موږ باندې تیریږي دا یو د کم چې تیریږي دی باید قدر وکړو یو د کم موږ باید ضایع نشي بی ځای تیر نشي نو همیشه د ټولو نه بهترین مینا چې د دنیا د هغه مور دی واه شمو ګل دا د ماشوم توپ خاطرې سلینه دی یاد نه زی یو وخت مونږه هغه تغو کې د ماجرونو کې مونږه تلیو په خو وختو کې نو واړو مو یو خور مې دواړه برګونی شمو ګل خیمی ګل نو تل خو ماجرته ژوند ډیر سختو برق نو
دا خورکیم بیچاره نو ما دا خبرګولی دا توخیدل ډیره نو به مور بیچاره مې ډیره پتنګل ول خلک یو ماشوم نشاتله منګه دوه ول ډیر مشکلاتو نو غره پاسې در بیچاره د خوب خوب نه ز پاس ولم او دوه قش او قاشق شربت غړب غړب راته واچو په خلک هغه چې باندې ټکی انډی والا پوجاګه یو پینځه دقیقې بعد اجل کی بیا توخیدل ا پاسې در بیچاره یو ډب ورته ورکو خو یې شربت هم درګه بیا توخیږي اغه ریکنه چې بلګه د پازما د اغاړه مې ککړه پکړه مال ادي د چې کې بجړا مې ما شربت خو ما ترا کړ یو ډبې زم حل مې مخ دې ځان مرګ ته دې خو د چې کې ته مې تا چو نو اګه چې د مور و حلم خواندوري او الله تعالی دې ته خواجه خو بل لاس واري ولاړي دې دا وسله هیڅ وخت لاس نه ور کوي سر واري ولاړي خپل اولاد وړې پر ځای کوي شامو کول یو په د افغاني ټولنه کې کپی کېري د امیرمن د خاون نوم نسی غستلې دام ګره ازلی ورته بیا ای وای ای کنه د د پلار وای او د پلان کی پلار کوی دا پلان کی پلار خو اجاله به چی شدی او د ډاکټر صاحب دا پښته نو کی تاسو چی شی وای نه جالب دا غدی دا زموږ تاسو کورونو کې دادم رسمیت دی زیاتر وخت زه متوجه شوم چې خاوند خپل کورودان ته غکی بلا ای بلا دلته راشه ته شری لالا پېژې په ټلیفون کې نوم په کم نامه ثبت کړی دی یا الله خیر چې دا څنګه تراسي یا الله خیر شام وګړه واکې دی او شه دا چی مګر ما چې لیدلې دی خندان سه دا دی د عمر ډېر دی دراویا کال د خپل میرمن سره ډېر خوش دی او دونه محبتي ژوند دونه خوشاله ژوند تیری خدای دې همیشه هم داس خوشاله ګوره چې نومي خندان د شام وګړه وطنوال خوشحالي هغه خپل کور څنګه خپکې تمن به خوشاله ژوند کوي نو تاول ز خندان صاحب ډاکټر صاحب آمده چې سوال داری از ډاکټر صاحب از کی ډاکټر صاحب دکتر صاحب دکتر صاحب که نباشه دیگه خب ما هم زندان هستیم زندگی ما و با همراه دکتر ارتباط دارن همین دکتر هستن که حیات انسان از مرگ نجات میتن خصوصا امیال بعد دکتر هستن که خانه خود ایلا دادن قربانی را ایلا دادن در نوکری والی ششتن بیچارا خدا خیرشون بده در خدمت مردم هستن ما احترام داریم برشون شما گله دکتر نوم چه انسانیت تکار کول دی کنه ولی خدای مخلوق ته خدمت کول دی دا ډیره مقدسه وظیفه ده شامو ارمان مزړه کده چې یار غټه خونه نه نه چې یو غټه خونه چې وړ کی پچکارې ورته لګولې و او تاره ته چې ډاکټر صاحب دغه فرمان پچکاری چاته ولګې نو ډاکټر راته ده ډاکټر خو ګوره دا ډیره مقدسه وظیفه دغه ډاکټر صاحب د ډاکټرانو اکثره پیاس ولا یو څومره د مرکزې هوا تکلې هم د مریضې په خاطر باندې نو هلته ډاکټر کې سره تکول پیوزان هم ډیر جالبه جالبه راځي خلکو سره نو ما ته راغلی سیرونه راوړی چې دغه زما مریض تورو ما ته چې لږه ګرم که بیا زه درځم دې دا سیروم وړې دي د سر انځغې چې کړې دي چای برته چولې دي بیا پر ګاز د پای شې دی هغه ش پر جوش راغلی بیا ډاکټر تورغه چې ډاکټر صاحب څو وخت راځي سیرون جوش خپل څنګه جوش چې راغلی ته کړي کوم دی هغه چای بر کړي پر ګاز چې مشه په ګو چای واچو بارا ډاکټر ماریان کلو لړ چای ور واچو نه هغه هم ته خدای ساده چای هم سور چولې ول وڅ په کوم یو ګلاس ما ته راکې ول ګلاس ځان ته بیا هغه ش کړي ګلاس ډاکټر ته استوي ځان ته وڅ کوي ورسره مجلس ته دی بل سیرونه دغه سپه نو سره مخسوې ډاکټر صاحب چې کل در غلي در مریض د دې جنگجال ډیر ده زما برخه چې ده زما د خکولا برخه ده بیا په خکولا کې مونږ ډیر داسې ګوناګون خلکو سره مخامخ کیږو چې مثال ورته وای چې دغه دوا داسې استفاده کیږي نو دوی به لاړ شي برعکس به استفاده کی نو چې بیا راسي دوه درې ورځې بعد بیا خواب هم بدې غال مغال به کی بیا چې پښتنو کې دا تا څنګه استفاده کوي داسې استفاده کړی نو دا خو زما ګناه نه ده شامپو ګولا او یو چا خپل میرمن ته یو شامپو راولو چې دا ډیره ښه شامپو ده ویخته جوړه یو دا خځه چې به سر مینځلې سبا چې پاسی کې لکه ما غوڼه خځه بیچاره ټول ویخته توی شوی شوټه پټه ناشته ده ولې خدای دې ځواني مرګ خدای دې مرګ ما خو دې شامپو راوړو چې ویخته می دا ټول لاړل ولې دا درته ګټه کوي ولې و نورم چې کله کور کې جنگ کوو چې دا حمله مې کوله کتر تا بدل وای چې نه درځي په لازل فزما او رسوا برس خوشحال اوسې ډېره مننه تاسو نه او ټول ټیم نه او همیشه خوشحاله سوکاله ژوند درته غواړم او هیڅ شی د ځان نه زیات نه دی همیشه د ځان سره مینه وکړئ ډېره مننه وطندارانو لنډه دم اختریز بنډار روان ده او خپرونه تر پای پورې وګورئ Oh,
زمي خزه بیا ما پیسره تراکا نه ته موټر ولار دی اوس ته ولې که ته اوس په خبره پوی کنه ته پلار یو که زما ته خبر شوې د چی شي پیسې شرمېږې نه زما نه پیسې غواړې ځوانان تاسو یاستې پیسې زما نه غواړې نن اختر ورځ ده دلته څو کسه مېلمانه راغی او څوک نشته چای ورته راوړي او بیا زما نه پیسې لا هم غواړي اوس په شرمو شرمېږم ته زما پلار یا ته بچمې کې نولې هر څه مکمل بیک تیار دی هغې له بل لاړه بل لاړه او زه پاتې د کور کې د کور کې زه څه وکړم دلته څه وکړم عجیبه کار کوئ تاسو سلام علیکم دادا دې بلته ګوره اے دادا دای تام ساده میرمنه مې پلار کرا وړل جګی خوان رکشا راغله په دیخ پی وهله ما عکس مې وکا کې درې دې ماته ده شکر دې د څو ځای نه مادي درې زه دادا شکر دې دا زما زار دې چې پتا باندې راغی سلام علیکم وعلیکم سلام ته چیرته وې ته میرمن مې د بابا کر وې ولېو یو میرمن دادا کره وې چې دا بل دې بس پر ښو کې چې چکر وې دا بل وې پیسې راکا ای تاسو بې شرمه یاست نه شرمېږئ که نه تاسو زما نه پیسې غواړي دی زما نه پیسې غواړي دی وایي رکشې غواړمه بس زه په دې کور کې څوک وم ما تاسو تربیه کړې تر دې ځایه پورې مې ورسوله اوس تاسو څلور پنځه یاستې دومره نه کوي چې ما ورخه پرېږده ماته یې هم ندي راکړې بکس تېر راکړه تا او ما پیسې راکړه ته ولې کې ته خپل ځای کې سنګین کېنه ته به پنځه روپۍ مې راکړې پنځه روپۍ مې راکړې دادا شکر وباسم دا اوس هغه موږ او تاسو همسایه نه ده پرون یې خپل پلار کور نه شړلې شکر وباسه چې موږ دې ساتوم تاسو په خپله قضاوت وکړئ دا زما زامن دي دا زما زامن دي ګرمي مې تېره کړه یخني مې تېره کړه دروغ مې وویل په حرامو په حلالو باندې ما وګتل او دوی ته مې پیسې راوړله تر دې ځه غلمه غلمه کوي زما په سر مرادار کې زه لږ آرام کوم د خسر کره تللی په سر دې کېنو نور څه شی وکړو نور څه شی وکړو څه وکړو بس دا اوس اختر ورځ ده اوس خسر کره لاړ شم بچي کډه مې ورسم هغه بوتله هغه بوتله دادا ولې دې لس دانې را وړل چې جواله بیا دې ساتلی نه شولې اوس پیسې نه شي ورکولی لس زامن دې ولې را وړل خو درې بدې دوه بدې را وړي وو کنه نو په دې کې څه مشکل دی چې لس دې لس د لسو لس خدای رزق ورکوي د دوو نه دوه ورکوي دا تاسو لیونه یاست که مغزه لرئ که نه لرئ قرباني دې څه کړه چې اوس کبابونه وخورو کبابونه وخورو دلته راخه قربانی په ما باندې کوي نو ځوانان تاسو ته قربانی په ما باندې کوي خو پلار یې نو څه کوي نو دادا زه اوسېله نه لرم ما د پیسې راځي لاړ شم ډاکټر ته دې خپې عکس مې اخلم وشرمېږې وشرمېږې که نه زما د مخ نه لرې زما د مخ نه لرې څه خبر مې لس ځل مې اخکړه لس ځل مې اخکړه هغه واخلم ساده دادا ای ما پیسې را پیسې واته ورکړه ته د چه شي پیسې و نه مخ ته مې مدارېږه زاکس مې اخلم د خپې و مخ ته مې مدارېږه زه که نه خدای دې ورکه دې خوارې ته ګوره بابا اوس قرباني څه وخت کوي پسه څه وخت حلالی چې کباب وخورو پسه کومه دی ته وې حلال کو لکه ته اوسه پورې ما ته یو پسه وویل تاسو ولې وانغسته ولې ما قرباني ونه کړه دادا ته خو بیا نه سوار وغواړې که نه ولا چې ککرانې خوله کې واچې ګوانده که نه ځکنه مختم یې مدرېږه ځکنه ځکنه خدای دې غرق که چې غرق شم داسې غر دې کړو دا د خیراګانو دې غر کړم کنه نور مې څنګه غر کړې دا څه شی کوې کلی ما ته راکړه د بکس کلی ما ته راکړه زوړ بکس څه شی کلی د بکس کلی پیسې پکې دي بنډلې پکې ساتلې هغه زوی نه دا ګلالې زوی ته رالېږي او ځان ته خوري بیغم به چرچو مزې کې نو ما ګټلې دي تاسو ګټلې دي څه شی پاتې تا ګټلې اے شامو دا د سینو په یګې دي تر اړې کدي تاګه په مذهب خپويږي هاده هغه کوتا آدیه تراس له بابا دا کنا قربانی کوي نه مشته پیسې را کوي دا څنګه اختر دی دا څنګه کور دی پلان دی که پلان در دی آدیه پرې به کنا دی غر شي چې غر و آدیه بس کنا خند احسن فن دی په پکې څه وړي خپل تمثيل واقعیت وطنوالو هاغه ورونه هاغه ځوانان
چې یو وخت پلار مور لس اولاد ساتي بیا داسې وخت راشي یو پلار مور څوک نشته اتلی پلار ځوروي مور ځوروي کوشش وکړي هغه ځوانان چې اوسګار دي باید کار وکړي لټه وکړي زحمت وباسي تر څو خپل کور ته ډوډۍ راوړي د پلار مور خدمت وکړي بلکل پلارونو ته مې یو پیغام لرم من د پلارونو ته قربان چې خپل اولادونه د تعلیم ترڅنګ تربیه ډیره مهمه تربیه ورکړي چې کارتون انسان غریب چې تربیه ونه لري غریبی تربیه ولری بیا هم بچا دی بالکل شامو اخلاق برابر وی خوشفن کی شامو رټ پیسہ دار تربیه ونه لري تات سره آفری خو یو شه دا شامو دا پیسہ دار دی ول دا پیسہ دار ماشومان باندې والا خواندوري وی ولی غریب خود در بده دا پیسہ دار ماشوم چې اوجری تراشی اختر کې کنه ارزو کی چټیږي کیګنی آی سی اف دا د اخرې زوی یار آی سی اف ولا کواره تاغ باندې دا غریب زوی چې نصیب غریب چم نازوی راسی تراړه چاکو مې اچھا کو چیرته ده ترا پیچکاری جو پیچکاری ورته کومه سپیتی راچو دغه ته په جوړا کې بیچاره وور به اخر کې ټپم سرګرګي اسه پلار غند وی غیرت ای ژاړي تا چی شو یار نو وخت خبره ده تربیه تعلیم ول اولادونو باندې دا دغه چم چګرانو ته مو یو پیغام ولا چی مکوي په دا مجلسونو بندارونه کې د خان او د غریب ترمن سفیر مکوي دواړه یو انسانان دي کله چې یو پیسہ دار در تراس استاس ریوی یو رقم کله چې یو غریب در تراس دی برسته وي او زم ځان وګری ولا حاجی سیب ته خو لږ جیب نه مخ خیال لري کو وټو خيږي اته نو خبره نه کړی یار حاجی سیب څه خبره دی وکړه وای وای غریب بیچاره گزارو وګرو اے پمنه گربو علی زولام با خان د پیسدار چې واده ته راسه د واده مراسم ته ویل وای چې صاحب تشریف راوړي او غریب چې ورته راسه وای دیم راغلی او وای دی دی نه بیا چې تاسو کول واده وای شونې دی مغړې دی والکه دوی مزري خو نه خوړل نه چا سي پختن د ورشي ولا وای دا غرب پیسو په خطر راغلی ولا به چې راغلی څه مطلب لري مطلب لري وای خاندان صاحب صاحب ډیر مننه او تل خوشاله وسی ستاسو سره که تاسو نه زده با ژوندان څه به کوم مفکر صاحب ته هم خوشاله اوسئ سلامت یار مزه مهرباني په پای کې د خپل درنو مسولینو کوم پیغام اخلي بله بله خاندان صاحب د اخیر بر شي چې یک پیغام داری به بر هم وطنا پیغام ما بر هم وطنا ما یاد تک میگه اسیر بند شکم را دو شب نگیرد خو های های اسیر بند شکم را دو شب نگیرد خواب شب از میده خالی شب از پرخوری اینمی گوشت قربانی که از خانه همسایه میایه خیر از گوشت از قربانی است مگر شکم خواهد خودتان است بر صحتتان یکمه کنید توجه بکنید خیر خواهد خیر خواهد خواهد کل پیغام مفکر سی محترم قدر من لیدون که زما خلق تا دا پیغام ده چه آقا زندگی جور دا او قربانی ها نکری دی دی طول مرگ واقع خوردی دی جمعه که بیا خود دو دره کرتا خوردی آ غریب کورانی مسکین کورانی چه آقای پافتو پافتو واقع نده خوردی مگر یه مهربانی ها که خیر ده پا آقا منی پام بکی او دویم خبر دا دا رو را پا دخپل و اولادون و تربیه سالم ها کی او دخپل وطن سر و خپل ملت سر مینه پیدا کی خپل و گواندیان سر مینه محبت کی بله بله شریل الله تا ته خپل کیسه درګر شامو ګول ما ده هم دغه وخت یو ټوکر او ګرځیدله بیا مهرباني نه شامو یو چا کیسه کوله وای یو رندار مې دلودل وای کله به چاغی ته یو بیچاره ډیر وای سسته سسته غږیدله وای چې کله به ته له چورندارې دا ډوډۍ چیرته ده وچه ډوډۍ اخلم وای بیا غیر اته ویلې چې ګور او رکه په قرار به لاړ سي خلاصه چاش پس خانې ته توسي د کونج کې وګور ټوکرې خې دا ګوره سلامت ډوډۍ نیمه نکی ابل اور زم نیمه کړي ولا بیا دې ورور پکارو ډوډۍ لوسه پرې چې مچان پې کینی کوم مچان پې کینې ټول کور مریضیږي دومره به دا کې سوګ د کرش دابل یار زب بد کوم جنور تانه ډوډۍ غواړم او یوه مې تیر پختنه وکړه چې تو وړه کې توپ کې مند شي سلو سلو غږی دې کتی دا غوز دې سلو سلو غږیږي وای دی ویل خو زه خو نام خدا ډیره تیزه شوی ما وړه کې توپ کې د خره راول دم اقم نشو ویل اخو دا چې عجیب غریب غل وې په کورانه کې تنا تر نه سسته کدا ټول دي پلار مې وې د مان هم سسته ولی وې د سراپې دکان جوړ کو ګوته به او یاو کو جواب سلوي کو کې به تاوان کو دکان وطن داران او تل مرتن جون ګوري او زموږ نور خبرونه تعقیب کړي دا وخت ریز بندر تاسو په یو بخون کې خدای سپارو د خدای پامان